بسم اللہ الرحمن الرحیم قدر مندو کتن کو پروگرام ممبر و محراب سرا زہم ستاسو کوربا رشید احمد مروت قدر مندو کتن کو اللہ رب العزت مونگا بانج دیر لوئی فضل و کرم کرے دے چھ مونگا یہ اشرف المخلوقات پیدا کرے ہو اور بیان اللہ رب العزت مونگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امتیان پیدا کلو اور بیان اللہ رب العزت مونگا رہنمائی دا پارا صحابہ کرام اگین پس تابین او تب تابین او اگین پس اللہ رب العزت وقت سرا سرا مونگتا اہل حق علماء کرام ہم را کری دی او سنگ چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم فرمائی چال علماء ورثت الانبیاء چو علماء کرام دے انبیاء وارثین دی او دوی وقت پا وقت باندی دے خپل قوم دے خپل خلق و رہنمائی کبھی بے شکا انبیاء کرام اچکو مسیل سی لوا او ختم شوا اگین پس نور انبیاء با نرازی دا زمونگا عقیدہ ہم دا زمونگا ایمان ہم دا اور اوس مختلف علماء کرام دا دعوت کار دا دین کار موتدا اہل حق علماء کرامونا دا ممبر و محراب خلقونا اگر با زمونگا رہنمائی کبھی زمونگا دا دے پروگرام مقصد ہم دا دا چھ بے شکا زمونگ عوام سرا دمر ٹائم نوی لا نور مصروفیات پو وجہ باندے چھا غوی جماعت تا نشت لے مدرسے تا نشت لے اگر دین زدکڑا نشی کولے انہا کا زمان پا دے افغان ٹی وی چینل پا ذریعے سرا اگو ممبر و محراب سرا مونگا ناستا ہوگو او اگا پا دے پروگرام پا ذریعے سرا زمان اگا اسلامی کم مسائل دا دین مسائل دے ملکی او ملی مسائل پا خکولی طریقے باندے خکولی انداز باندے خکولی طرز فکر باندے مونگ تاسو درورس ہو او تاسو کم تشنگی دا کم تند دا دا دین حوالے سرا دا اسلام حوالے سرا اگر تن دا مونگ تاسو ماتا کو قدر مندو کتنو کو اسلام خلاف ہم یو کم پروپیگنڈا روانا دا یو طرف نا ہو دا پروپیگنڈا یو برمار دا او بل طرف دا آگی پروپیگنڈا کاؤنٹر کولو دا پارا مونگ سرا حقا کسان او حقا آواز نشتا چی مونگ دا آگی پروپیگنڈا توڑ پو کو مونگ دا دے پروگرام مقصد ہم دا دا چی اسلام خلاف حقا پروپیگنڈا چی مغربی میڈیا یلغار پزریے باندے پر ٹولا نڑے کی دا اسلام و دا مسلمانانو خلاف کی گی مو دا دے ممبر و محراب دے پروگرام نبا انشاءاللہ مو اغی اہل حق علماء کرام سرا ناس تکو او اغی اسلامک انٹیلیکشول اسلامک سکالرز اغی سرا ناس تے پزریے باندے پر دے پروگرام پزریے باندے مو بدا اغی پروپیگنڈ توڑ ہم کو نن قدر مندو کتن کو مو سرا ممبر و محراب پر دے نن پروگرام کے ناس تے مفتی انور سلطان فاروقی صاحب السلام علیکم ورحمت اللہ السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ تاسو مفتی صاحب دیر دیر مننا تاسو مونگتا ٹائم راگو ممبر و محراب تا اول با قدر مندو گتن کو تاسو دا دی انور سلطان صاحب لگ بایو ڈیٹا ہمو خیم چی دوی گورنمنٹ ہائی سکول خیابان سر سیدنا میٹر کو کو او جامعہ علوم الشرعیہ ویسٹ وج راول پنڈینا دوی دا شہادت العالمیہ ڈگری حاصل لکڑا بیا دوی نیشنل یونیورسٹی آف مارڈن لینگویجز اسلام آباد نا مختلف کورسو نا اکڑل او دوی دا دلتا پا اسلام آباد کے پا ایف الیون کے جامعہ مسجد بیت السلام خطیب ہم دے او دوی سر دوی اخپلا مدرسہ ہم چلوی جامعہ امینیہ دا دے محتمیم ہم دے نا مفتی انور سلطان فاروقی صاحب تعلق زلہ ترغر خیبر پختونخوا سر دے او دوی قوم نا یوسف زیدی داو دا مفتی صاحب یا مختصر گونے تعرف مفتی صاحب مونگ دا لکا سنگا پینٹرو کے ماں دا خبر آوکڑا چی مونگ دا دے ممبرو محراب کم دا پروگرام کو پا دے پختو چینل باندے دا افغان چینل باندے نو دا مین ممبرو محراب لکا مونگا مقصد ہم دا چی کم از کم دا اسلام خلاف چکم یا پروپیگنڈا روان دا مغربی میڈیا یلغار پا ذریعے باندے او اسلام تر حگر سرا دشت گر دے سرا انتہا پسند دے سر آچے دا دیر انتہا پسند خلق دی مذہب انتہا پسند دا او دو دیشن یری گی ہم چنن پا مغرب کے ٹولنا تیزی سر چکم پیلاو کے دن کیا خوراون کی چکم مذہب دے اگا اسلام دے کتاسو فرانس ہو گرے کتاسو انگلینڈ ہو گرے نور یورپین ممالک ہو گرے اگا کہ اسلام دیر تیزی سر روان دا دو ہم ہو یاری دل کدا اسلام دمنا تیزی سر روان وی او دا خلق مسلمانی گی نو دا خوبا کپو جمہوری التا خو ڈیموکرسی دا چرتا میجورٹی سو میجارٹی زدارٹی چکم خلق زیادی نالتا بدا ہوئی حکومت رازی نو دینا ہم یا رکوی نو دی دیشی توڑ دا پارا دی اسلام خلاف دی مسلمانانو خلاف اول تا ہم پا مغرب کے مختلف مختلف پابندیانی ہم پا لگوی چی کم از کم او دی اسلام ایمج پا دنیا کے دا سے پیش کوی لکا سنگا نن سبا تاسو گورے چو گوم اگا نام نیحاد اسلام پا نومن دے
چې جنگیږي اسلام په نوم باندې قتل عام کوي چې هغوی اسلام سره هیڅ تعلق نشته نو د دې تور د پاره زموږ ممبر محراب څه کردار جوړیږي چې دې پروپیګنډا تور به څنګه کیږي نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد رشید احمد مروت صاحب زستا سو ممنون یم شکریا ادا کوم چې تاسو تشریف راوړو او د اسلام او د حق هغه آواز چې د کوم په نندور کې ضرورت دی د هغې د اوچتولو کاوش او کوشش وکړو یقینا ستاسو دا کوشش قابل ستایش دی نننی دور کې چې په یو خوا باندې یلغار دی د کفر یو خوا باندې یلغار دی د باطل قوتونو یو خوا باندې یلغار دی د شیطان د چیلو د هغه د ټولو او د دو قسمه خبرې دي یو د مفاداتو خبره وي یو دی د خواهشاتو سره د هغې تعلق وي نو د مفاد په دنیا کې هم هغه میډیا هغه اوچتوي او د خواهشاتو په دنیا کې هم چې کوم خلق د دې د نفس ماتحت دي نو په هغه دور کې ستاسو دا کوشش د دوی د مقابلې دپاره چې د اسلام آواز اوچت شي د اسلام خبره مخې ته راشي دا ډیر زیات قابل تعریف او قابل ستایش دی جزاک الله ډاکټر صاحب تاسو چې کوم سوال زما نه وکړو د هغه سوال جواب زه خپلې په عامې ژبه کې داسې راکول مناسب ګڼم چې د حضرت صلی الله علیه و آله وسلم د بعثت په وخت کې د منبر و محراب تعلق چې کوم هغه غار حرا په صورت کې که مونږ وګورو هغه مسلح چې په کومې مسلح باندې په حضرت صلی اللہ علیہ وسلم باندې وحی نازلیدله نو او هغه یو مسلح و د هغې تعلق منبر او محراب سره دی صحیح چې کوم یو سړی مشاهده کړی وي د غار حرا نو هغه هم خپل په ذات کې د محراب په شکل باندې یو ځای جوړ دی صحیح نو اقرا د هغې ابتدایي تعلیم دی چې د هغې نه دنیا ته یو میسج کنوے شوی دی یو میسج خور شوی دی نو بنیاد زمونږه منبر سره دی او محراب سره دی صحیح په اصحاب صفه کې چې کومه چبوتره وه هغه هم یو منبر او محراب دی مسجد نبوي کې چې کوم دو محرابونه جوړ دي یو ته حنفي محراب وي یو هغه محراب دی چې کوم کې حضرت صلی الله علیه وسلم په خپله ودرېدو او د قوم اقتدا د قوم مقتدا بو او ورپسې به صحابه اقتدا کوله هغه هم یو منبر و نو زمونږ بنیاد د دغه ځای نه دی یو خبره دویمه خبره دا ده چې په موجوده دور کې چې د باطل له طرف نه تندو تیز حملی دي نو د منبر او محراب ذمہ داری نه ډېر زیاتې شوې صحیح دلته د منبر او محراب کمزور رول د زمونږه د پاره انتهایی غټ نقصان دی صحیح انتهایی غټ مصیبت دی مونږه هغه خو خپل په کوششونو کې جاری او ساری دي که مونږه خپل کردار په دې کې معمولی ونی هم کمزورې کو نو یقینا راتلونکي وخت د هغې مقابله زموږ دپاره به ډېره ګرانه شي نو د منبر و محراب ډېر بنیادی کلیدی کردار دی دا ډېر تفصیلی بحث دی په دې کې زه تاسو ته دا ویل غواړم چې د علماو مخکې هم یو رول پاتې شوی دی اوس هم یو رول دی راتلونکي وخت کې به هم د علماو یو رول وي دې رول ته زه صفا د ټولو خبرو په نتیجه کې که زه تاسو ته یوه خبره وکړم هغه دا ده جی چې د امریکي نظر نن سبا په منبر باندې دی او د باطل قوتونو نظر صرف په منبر او محراب باندې دی چې یې کهیں پنپ نه نه پائے دا اوچت نه شي که دا اوچت شو نو موږ به په تنزلی کې شو نو دا هغې بنیادی وجه دا ده زمونږه د منبر او محراب اهمیت او حقیقت هغو ته هم واضح دی چې د دې نه موږ ته پرابلمس کریئټ کېدای شي موږ ته مسایل راولاړېدلی شي نو د دې د کینولو کوشش کوي یم بله یو خبره دا ده چې د امریکې یو باشنده و د هغه نوم کریموټ و هغه کریموټ په امریکا کې پیدا شو د هغه تعلیم تربیت وغیرہ هلته وشو د هغه د تعلیم و تربیت نرستو هغه پالیټکس جوان کړل سیاست راغو نو چې کله سیاست ته هغه راغو هغه په هغې کې فلاپ شو ونه چلېده د هغه ذهن چې و هغه د سراغ رسانۍ او د دې خبرو اترو نو هغه سیاهي جوان کړل نو چې کله سیاهي جوائن کړله نو په هغې کې هغه ترقي کوله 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 یو وخت راغو چې هغه د سیاهي د امریکي سربراه شو بیا د صدرالدین د تختې په الټه کولو کې د دې کریموټ لاس و کریموټ چې کله دا تخته الټه کړله
دا ډیره غټه سیمواری وا د عراق تخته الټه کول نو بیا د هغه وخت امریکای پریزیدنت چې کوم هغه د دې کریموت استقبال وکړو او د دلاسي اوچت ک او دا خبره وکړه چې کله د امریکای میندې د کریموت په شانتي بچی پیدا کوي نو هغه ورځ بعید نه ده چې په پوره دنیا باندې به د امریکای جنډا لهراویږي نو دا خو د دې سړي د اهمیت په حوالې سره ما تاسو ته وویل چې دا سړي دومره اهم و چې د کریم هغه امریکای امریکن پریزیدنت هغه پروتوکول ته هغه ته دومره الفاظ وي صحیح د څه کړیو د دې چار نکاتی فارمولا وا صحیح هغه فارمولا کې ټاپ آف دا لسټ چې کومه خبره وا نو په هغه کې دخل دی د ممبر او محراب هغه دا وویل چې خپل دشمن ملک کې مذهبي حلقو کو ختم کر دو خپل دښمن مذهبي حلقي هغه ختم کړي هغه ختم کړي اگر یہ آپ سے نہ ہو سکے دا کستا سنو نشی ممکن نوی دا اغوی ختم اول مذہبی خلق وجلل دا اغوی چکم سٹیٹس تے آغا دا خلق پا ذہن کی مشکوک کئے چی دا ایماندار نہیں دا غلط خلق تی دا کرپٹ تی وغیرہ وغیرہ الزامات پا دوی باندی سنگین اولا گوائی چی دوی کمزوری شی چی علماء کرام مانی خلق و اعتماد اگین وجد شی اگین وجد شی نو په دې سلسله کې دا غوي کوششونه کله چې 9/11 واقع وشول دا غین رښتو با خبر او با وسوق زرای نه کوم خبرونه چې مونږ تر رسیدلې دي هغه خبرونه د سي دي چې پینټاګون کې یو مشاورتي میټینګ وشو د دوی په هغه میټینګ کې دا ډیسایډ شول چې په پوره دنیا کې خپل سټیټس د برقرار ساتلو لپاره د کریموت فارمولا چې کومه داغه فټ کړي صحیح نو دوسې خبرې په اورېدو کې راغلي دي چې بعضې ممالک داسې وو چې هغو فوري طور سره د امریکي یا د دوی دپاره خطره وه د دوی د اقدار او د دوی دپاره نو د هغه خطرې د ختمولو دپاره هغوی په هغه ممالکو باندې فوري طور سره حملې او اټیکس وکړل په هغې کې افغانستان موجود دی په هغې کې عراق په شان ملکونه دي چې هغه دا غوی خاتمه غوی وکړل دا غدي حکومتونو وقتی طور سره غوی باقی کې او وی چې مون کامیاب یو مستقبل دغه سره دی ان شاء الله د اسلام چې کوم پوزیشن دی غډر واضح دی مو ته د امید دی چې دا شی بزیاتی کی خکیږي با په دې کې بترقی ان شاء الله تعالی الله مولا را کوي دویم هغه ممالک دی باقی کې پاکستان هم شامل لې باقی کې سعودي عرب هم شامل لا باقی کې لیبیا هم شامل لې باقی کې نور دسی یو نه ممالکو چې باغې کې د کریموت فارمولې تاسو فټ کړئ اوله فارموله دا وځي چې دا غوښه ثقافت بدل کړي دا غ فارمولې اوله نقطه چې کومه ام مفتي صاحب دا کوم د کریموت چې کوم نورې کوم پوانټونې باغې باندې د مینا رستو خبرې کو اوس وخت شوې دي قدرمندو کتونکو یو وړې شاندې مې زو یو وړې شاندې مې ته بیا راځو بیا خبره وکړو مفتي انور سلطان صاحب سره السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته